نامنظور فحاشی نامنظور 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 فحاشی نامنظور کرو بند کرو فحاشی بند کرو بند کرو بند کرو فحاشی بند کرو نامنظور نامنظور فحاشی زما نوم فضل ربی دی د دې وطکي اوسېدونکی یم نن چې موږ دا کوم احتجاج کړی دی دا کوم مسلمانان چې راجمع شوي د جمعې مبارکه ورځ باندې دا صرف په دې غرض باندې دي چې بسوات کې خاص کر په وطکي کې چې کوم هوټلونو کې دا غیر مقامي خلک راغلی دی او هغوی زموږ دا سوات دا پرامنه علاقه دا د دین علاقه دا د ایمان علاقه دا د وطنپالو علاقه په هغې کې فحاشي شروع کول غواړي او زموږ د دینداره معاشره هغه په بېدینۍ کې بدلول غواړي زموږ د احتجاج نن په دغه حواله سره دی د دې لپاره موږ راوتي یو او موږ د انتظامیې نه د پولیسو نه د صوبایي حکومت نه پر زور مطالبه کوو چې زر تر زره دی دا د فحاشۍ دا مرکزونه او د بېدینۍ دا اډې ختمې کړلی شي او که دا ختمې نه کړلی شوې نو انشاءالله بیا به خپل آئیني او جمهوري حق به استعمالو بیا به راوځو او د هغې پورې به په غلاره باندې نه کینو تر څو پورې چې دا بېدیني ختمه شوي نه او دا د فحاشۍ دا اډې ختمې شوي نه زموږ مطالبه دا ده چې کوم غیر مقامي خلک دلته کې راغلی دی او بېدیني خورول غواړي هغوی د خپل علاقو ته ولېږلی شي او کوم چې د دې مقامي کسان دي مقامي خلک دي هغوی د خپلو کورونو باندې په خپلو کورونو کې کښېني په حیا عزت سره یو غټه د افسوس خبره ده چې د حکومت لګېدلی دی شیمیل یو د عام سټیزن حقوق ورکړي دي نو تاسو ګورئ چې موږ عام سټیزن یو موږ په جامو کې یو موږ جامې اغوستې دي داسې خبره ده چې دوی په د سټیزن په اړ کې یو فحاشي شروع کړې ده اوریاني شروع کړې ده چکلهبازي شروع کړې ده موږ د هغې قابل بالکل مذمت کوو او په هر فورم به د هغې جنګېږو دویمه خبره دا ده د په دې اړ کې د زنا اړې چلیږي په دې اړ کې منشیات چلیږي په دې اړ کې د بهر نه خلک راغلی دی هر قسمه فحاشي خوره کړې ده او د حکومتي وخت نه د صوبایي حکومت نه دا مطالبه کومه چې دي چې کوم کسان دي شیمیل دي هغه شیمیل دي د سوات پاتې شي او هغې باقاعده لیبارټري وشوي په دې شکل باندې چې هغو شیمیل نه دي هغه عام هلکان دي دوره عام هلکان دي او د ډریسونه یې اغوستي زموږ ماشومان زموږ بچي زموږ زنانه هغه دا ګوري چې دا داسې چل دی دا کم فلم روان دی په دې سوات کې سوات خو د فحاشۍ یو اډه جوړه شوه موږ د انتظامیې نه د کمشنر صاحب نه د ډي سي صاحب نه او د صوبایي حکومت نه دا پرزور مطالبه کوو چې مهرباني دې وکړي زموږ په بچو په مستقبل دې دا په داو نه لګوي او دا مهرباني دې وکړي چې موږ له دې دا د فحاشۍ اډه ختمه کړي دا نننی علامتي احتجاج دی زموږ علامتي موږ خاص کسان دې سره غونډ کړي دي موږ غواړو چې موږ د انتظامیې ته که هغه ډي سي صاحب دی یا ډي پي او صاحب دی یا نور داسې کوم ادارې دي چې د هغو په نوټس کې راولو چې په بنګوره ښار کې کومه فحاشي او کومه اوریاني روانه ده او کومه کل عام د بدکارۍ دعوتونه چې روان دي نو دا زمونږ پښتو هم چیلنج کوي او زمونږ اسلامي هغه ایمان چې دی هغه هم چیلنج کوي موږ نه غواړو چې زمونږ په دې پرامن علاقه کې چې دا په یو وخت کې یو مثال و چې داسې ونه شي چې دې نه یورپ جوړ شي او دلته کل عام چې دي کل عام مطلب دا دی چې دلته د دغه د زناګانو دا اډې چې دي دا دې بند شي موږ پرامن احتجاج دی نن بیا به موږ دویم کال چې هغه د عوامي احتجاج موږ کوو او بیا به د هغې نه بعد زموږ دا پرامن احتجاج او عوامي احتجاج چې دی هغه په درنه کې بدلیږي موږ به دا روډونه چې دي دا به موږ بندو دلته چې کوم حالات روان دي زموږ ځوان کل چې دی هغو ته چې کوم مسایل دي کوم تکالیف دي زموږ ماشومان چې دي یا ماشومان چې دي دا حرکتونه اینی نو په هغې باندې په معاشره باندې یو ډېر بد اثر پرې وځي او دا زموږ د ایمان تقاضا ده اولنۍ تقاضا ده او دا جهاد دی جهاد یو هغه دی چې په زړه کې ورته بد ووایي دویم هغه دی چې په خوله ورته بد ووایي نو دا دویمه درجه چې ده د جهاد هغه موږ خپله ادا کوو او که دغه ونه شوه او انتظامیه داسې خاموشه پاتې شوه
پخوا به خرګوش باندې وه نو بیا به موږ انتظامي چې څه وشو څه نقصان وشو د هغې ذموار به بیا انتظامیه موږ پر امن خلک یو په امن باندې یقین ساتو موږ غواړو دا کوم حالات چې روان دي دا زموږ د پښتو د روایتو او د اسلام د روایتو مکمل خلاف دي دا موږ ته کوله او چیلنج دی زموږ غیرت ته موږ تر اوسه پورې برداشت کو نور د برداشت هغه ماده په موږ کې ختم شوه موږ حکومت وخت ته مقامی انتظامیې ته دا پرزور مطالبه ده شدید مطالبه ده چې فوري طور دی په دې باندې اکشن واخیستی شي